سلامونه و درنښت یو ځل بیا تاسو ټول ته خراغلاست یم. هیله من دیم چې د صحت په جامه کې سم بالو سئ. زه عبدالصبور انور یو ځل بیا ستاسو چوپړ ته حاضر شوم. ځینې سټوډنټانو ماته مسیجونه کړي وو چې پاکستان سکالرشپونه د موږ اپلای وکړو که نه، آیا دا سکالرشپونه یوزفل دي او که نه. نو زه په دې اړه زه تاسو ته مفصل معلومات درکوم پاکستان سکالرشپونو په اړه. خو اوس فلحال یو لنډ ویډیو کې تاسو ته غواړم ووایم چې برخه واخلي پاکستان سکالرشپونو کې برخه واخلي، او مخصوصا هغه سټوډنټان چې افغانستان کې کانکور ازموینه کې دوی خپلو خوښو رشتو ته کامیاب شوي نه دي، نو دوی ته ښه چانس ده، ښه زرین چانس ده دوی اپلای وکړي پکې او له خیر سره لاړ شي او خپل ډیګري کمپلیټ کړي او بعد له هغه بیرته د خپل ملک ته راسي. نو زه په دې اړه زه تاسو ته مفصل ویډیو خپرومه، خو د دې ویډیو په لینک کې هم تاسو ته ځینې لینکونه شریکوم، هغه تاسو جوین شي انشاءالله معلومات مو